صوابی ختم نبوت چوک شیوارډ کې د بجلی ناروا لوډشیڈنګ او غیر اعلانیه لوډشیڈنګ خلاف ولس احتجاج کړی دی او سړک کې د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی دی. تفصیل معلومه د خپل همکار امجد نه. جی امجد، تفصیل نه خبر کړئ. جی بالکل، نن یو ځلی بیا د غیر اعلانیه لوډشیڈنګ خلاف او د کم وولټیج خلاف د شوی خلک چې دی هغه نن شوې اړې ته راوتی دي. ختم نبوت چوک کې دو گھنٹوں نا روڈ چرے بند کرے دے، دا مردان دا صوابی روڈ چرے اگر دو گھنٹوں نا بند دے اور دا گھنٹوں چرے کھرنو لڑ دی اور دا دے احتجاج کی دے خلق شامل لے اگر دا سٹا شریف خلق راگ لے دے، دا شیر اغن راگ لے دے، غریب آباد راگ لے دے، دے طول خلق نن سال وقتی راگ لے دے ہوئے چی دے غیر انادیا لوڈ شیڈنگ کو زمان زندگی چی دا تباہ برباد کا اور دے مدی دا ہوئے چی کرا چی بجلی رام شی ناغی اٹھے چی دور کمی چې زمونږ بلپونه زمونږ فریجونه او زمونږ اسرائیل دا ټولې چې دی دا د دې په وجه باندې دا وسوځې چې یو طرف ته تاوان نه کوي او بل طرف ته چې دی کنه د ګرمۍ نه موجنی او د دې هغه دا ناربازي کوي چې د موجوده کم صوبایي حکومت ته انتهایي نااهله حکومت ته او د دې حکومت ته لاسه زمونږ خلک چې زمونږ مشران چې دي زمونږ ماشومان چې دي او زمونږ مریضان چې دي هغه تباه برباد شول. او دې ناربازي هم کوي ورسره ورسره خیری هم کوي چې د دې حکومت نه خدای مونږ زر خلاص کړي چې دې لوډشیڈنګ نه زمونږ نجات عمومو. جی صحیح، ډېره مننه امجد علی تفصیل لپاره. امجد خبره ولو صوابی ختم نه بوت چوک شیواډه کې د بجلی ناروا او غیر اعلانیه لوډشیڈنګ خلاف ولس احتجاج کړی دی او سړک کې د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی.